بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح خیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو بازم مشافی قمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز چهارشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های ریاست احصایه ملی است. شما از اگر مشکل دارین میتونین با شماره تماس برنامه ما 0771140090 تماس بگیرین و مشکلاتتان را به طور زنده با ما شریک بسازین. اگر تذکرتان مشکل داره، اگر تولد کارتان مشکل داره و یا گرفتن در گرفتن تذکره یا هم در گرفتن تولد کارت و این مسائل، اگر شما مشکل دارین میتونین با شماره تماس برنامه ما همین اکنون تماس بگیرین و مشکلاتتان را به طور زنده با ما شریک بسازین. امروز خوشبختانه جناب محمد حلیم رافی، سخنگوی اداره ملی احصایه با ما در برنامه حضور دارند. رافی صاحب سلام شیخ پران تب خیر آمدید. ډیر زیاته مننه مې صاحب سلام درنه تاسو ته ستاسو تلویزیون له لارې ټول هیواد ول ته هیلارم چې ټول هیواد ول به یو نیکمرغه او له خوی ډک سهار پیل کړی. سلامت اوسئ. ډیر زیاته مننه. نوې خبرې څه دي رافی صاحب؟ نوې ګزارشونه څه دي؟ بله، هماري صاحب زموږ اداره خو په دریو کلیدي برخو کې فعالیتونه ترسره کوي، چې یو هم ثبتول نفوس دي، بل د احصایه مسلکي معاونیت دی چې ارقام راټولوي، او درېیم جایز برخه ده چې هغه سرویګان ترسره کوي. خو موږ تر ډېره په کس مو په الکترونیکي تذکیرو، کاغذي تذکیرو، تولد کارتونو، د مړینې په کارتونو، په غیابي تذکیرو باندې دی. نو په همدې اساس باندې مو ډېر فعالیت په همدې برخه کې وي. نو ښه دا ده چې دا ارقام له هیوادوالو سره شریک کړو. موږ د افغانستان اسلامي امارت له بیا واکمنې دوره وروسته په ټول هیواد کې تقریبا لشپاگ نیم میلیون از زیاد هوادول تعلیق شون که تذکیری ور کردیدی. هم دارز موی کولی شو چی پا ورزانی شکل دی لاس و زر چختری و لاس زر پوری هوادول تعلیق شون که تذکیری ور کو. او پا طوله که تقریبا لدول اس نیم میلیون از زیاد هوادول تعلیق شون که تذکیری خیشتی دی. او دی روان کال لپایل تر دی دمامو لدره میلیون او چالور سو زر چخ زیاد تعلیق شون که تذکیری توضیح کردیدی. او لنډه یادونه کولی شم د تولد کارتونو برخه کې، د تولد کارتونو برخه کې هم زموږ د ثبتول نفوس ریاست چې دی هغه فعالیت لري. همداراز د اسان خدمت د مرکزونو له لارې هم تولد کارتونه توضیح کیږي، چې په ټوله کې موږ د کال له پیله تر دې دمه تقریبا 1,000 څخه زیاتو کسانو ته د زیږیدنې کارتونه ورکړي وو، او په څنګ کې تقریبا تر ټولو زیات یې په کابل ولایت کې توضیح شوي وو چې شمیر یې تقریبا 13,000 ته رسیږي. نو یو بله مهمه خبره دا ده چې له هیواد بهر بعضې هیوادوال غوښتنه کوي، او بار بار زموږ د ادارې سره اړیکه کوي چې باید موږ ته هم د الکترونیکي تذکیرو دغه مرکزونه جوړ شي. نو په همدې اساس باندې زموږ د رهبري شورا هم هڅه کوي تر څو هلته چې په کومو هیوادونو کې چې زموږ هیوادوال ژوند کوي یا ډېر افغانان یې هلته، باید هغوی ته هم د الکترونیکي تذکیرو مرکزونه جوړ شي، ځکه دوی هم باید د افغانستان هویت په الکترونیکي بڼه ترلاسه کړي. نو په همدې اساس باندې موږ د اوس لپاره د متحده عرب امارات لپاره یو ټیم جوړ کړی دی. در ټیم کارونه د استخدام بشپړ شوی دی، او متحده عرب اماراتو ته لیږل شوی. انشاءالله ډېر زر به هلته فعالیت پیل کړي. له متحده عرب امارات وروسته بیا د ایران، ترکیه او پاکستان هیوادونه دي چې هلته به هم مرکزونه پیل شي، او په څنګ کې ځینې خلیجي هیوادونه دي. خو موږ په ټوله کې هڅه کوو هلته چې زموږ هیوادوال شتون ولري، باید د هغو لپاره د الکترونیکي تذکیرو مرکزونه جوړ شي، او په څنګ کې د دې لپاره چې بعضې هیوادوال اصلا افغاني هویت نه لري، نو په دې اساس باندې دوی ضرورت لري تر څو د افغانستان تذکیره، د افغانستان تابعیت ځان سره ولري. نو یو بله پروسه هم ورته لرو چې دوی کولی شي په غیابي شکل باندې ځان لپاره کاغذي تذکیره واخلي. نو غیابي شکل باندې د تذکیرې د ترلاسه کولو دپاره هغه هیوادوال چې مراجعه کوي، باید کوم هیواد کې چې د دوی خپلوان اوسیږي یا اصولي خپلوان، دوی د هغوی له جملې څخه دلته په افغانستان کې یو وکیل ټاکي، خپل اسناد یا هلته چې دوی خارج کې په څه باندې ژوند کوي، یا مثلا حتما هغوی ته یو اقامه یا د اوسېدو سند ورکول کېږي، د هغو کاپي، او دلته د وکیل د تذکیرې اصلي تذکیره، د تذکیرې کاپي، دا ټول اسناد اخلي. زموږ د ادارې مقام ته عریضه کوي، بیا زموږ اداره چې د هغه په غیابي شکل باندې تذکیره ورته صادروي، ځکه دا هم د دوی لپاره ډېر مرسته کوي، او په ډېره اسانۍ دوی کولی شي چې په غیابي شکل، یعنې د دوی په نشتون کې هم کاغذي تذکیره ترلاسه کړي. سلامت اوسئ. تاسو د کاغذي تذکرې په اړه وویلې، کاغذي تذکره اوس هم په افغانستان کې چلش لري که نه لري؟ هو، دا ډېره مهمه موضوع ده، ځکه مو تر اوسه په افغانستان کې داسې ساحل لرو چې اصلا هغه اساس نه لري. اساس معنا په عامه اصطلاح کندې نه لري. نو دا چې ټول هیوادوال په منظم ډول ثبت شي، او دوی ته باید اول کاغذي تذکیرې ورکړل شي، او د دوی هغه اساس یا کندې جوړې شي، نو الکترونیکي تذکیره هم تر ډېره د کاغذي تذکیرې په اساس باندې ورکول کېږي. او ځینې هیوادوالو ته یو بل سهولت هم جوړوي،
ځکه بعضې هیوادول چې دي د الکترون کې تذکیرو سیستم چې دی دا سل فیصده اکثریت وخت نه یې جوړ نو وخت نو وخت تخنیکي ستونزې کې راپیدا کېږي نو په همدې اساس باندې یو کس که چېرته پاسپورټ ته عاجله ضرورت ولري نو په همدې اساس بیا دوی ځي قاضي تذکیره ترلاسه کوي هغه تایید وي بیا پاسپورټ چې اساس په تایید شوي قاضي تذکیره باندې هم کولی شي هغه پاسپورټ ورکړي نو ځینې نور سهولتونه هم دي هیوادوالو سهولتو ته په کتو باندې مو دوی ته دا پروسه جاري ساتلې ده کې زموږ د ادارې پلان هم دغه دی چې باید په ټول هیواد کې یو ډول تذکیرې وویشل شي هم مهاله دوه ډوله تذکیرې ویشل دا خپله ستونزه رامنځته کوي ځکه یو کس که قاضي تذکیره اخلي نو بیا باید الکترونیکي تذکیره مو واخلي نو دا یو نوه هغه کاري وي هغه حجم چې دی زیات دي نو په همدې اساس باندې د هیوادوالو هغه کارونو ته په کتو باندې مو دا پروسه جاري ساتلې سلامت اوسئ رفیع صاحب تاسو د سهولتو په اړه باندې هم اشاره وکړه اګر چې ښه نظریات هم شریک کړل له هیوادوالو سره چې تاسو پلان لرئ چې په آینده کې له خیره سره نورو هیوادونو کې هم د تذکیرو ویش شروع کوي خو ځینې نور موضوعات دي چې خلک یې تقاضا لري هغه لا تر اوسه پاتې دي نه پوهېږم دې مسئلې ته څومره متوجه استئ دننه په ریاستو په هغه مرکزو کې چې تاسو فعلاً د تذکیرو د ویش لړۍ روانه ده په هغه ځای کې ځینې سهولتونه مثلا لکه د مراجعینو د ناستې او د پاستې ځای د لمانځه یا فرض کوم یو مناسبه ځای خلک له دې نه شکایت لري په تېره اونۍ کې هم ځینې هیوادوال شکایتونه درلودل په دې کې چې مثلا موږ هغه چوکیګانو باندې چې زو په ریاستو کې یا فرض کوم په مراکزو کې چې ورته جوړ شوي دي هغه له خاورو ډکې دي موږ لباس او کالي ټول هر څه له منځه ځي بله خبر دا شوه چې د خوراک او د څښاک امکانات په هغه ځای کې موجود نه ده ځکه را شي زیاتې په بازو باندې غرمه راځي دوی به بیرته ویستل کیږي او بله برخه کې چې تو شکایت درلود هغه دا و چې دغه اویز بانکي چې دوی تحویلوي دوی مجبور او مکلف دي چې یو بانک ته مراجعه وکړي دولتي بانک ته یعنې په همغه مرکز کې په همغه ځای کې پخوا به پیسې تحویلېدي اوس نه تحویلېږي په دغه برخه کې تاسو څه پلانونه لرئ نه لرئ رفیع صاحب هو دا ډېر مهم موضوعات تاسو اشاره وکړه نو امیر مومنی صاحب حفظه الله هم په دې ارتباط باندې فرمان صادر کړی و چې تاسو باید په ټولو برخو کې هیوادوالو ته سهولتونه ایجاد کړئ او د هغوی کارونه په وخت باندې باید ترسره شي او خلاص شي نو د همغه فرمان نه وروسته موږ خو الحمدلله د الکترونیکي تذکیرو او ثبت اول نفوس برخه کې همدا ورځ دلته مرکزي دفتر کې د هیوادوالو لپاره کوم سهولتونو ته چې ضرورت و هغه مو ټول ورته جوړ کړي دي پرڅ کې مرکزي دفتر کې د جماعت ځای شته د لمانځه ځای شته دی چوکۍ شته دی چې دوی په منظم شکل هلته په کښېني همدا ورځ د دې په خاطر باندې چې یو کس د چا نوبت ترلاسه نه کړي نو موږ ټکټونه ورکوو هر کس په هغه خپل نوبت ږغ په کېږي او د نوبت مطابق وختل کېږي بیا څوک د چا نوبت هم نشي نیولی نو په همدې اساس دا هم خپله یو نوښت دی باید خپل کس په خپل وخت باندې حاضر شي او څوک واسطه بازي ونه کړي ټول د هغه ټکټ مطابق په نوبت کې درېږي بیا وختل کېږي دفتر ته همداراز د کانتین اسانتیاوې مو هم ورته برابرې کړي د ادارې په داخل کې مثلا که هر څوک وغواړي ډوډۍ هر څه پکې شته دي پوره سهولتونه مو ورته جوړ کړي او په څنګ کې د اویز یادونه وکړه موږ تقریبا یو هفته وړاندې د میوند بانک سره یو تفاهمنامه لاسلیک کړل د همغو تفاهمنامې په اساس باندې زموږ هیوادوال کله چې مرکزي دفتر ته راځي نو په ډېره اسانۍ هغه د کومو کارونو په بدل کې چې پیسې دولت یا د دولت عوایدو ته جمع کوي هغه همالته د ادارې په داخل کې میوند بانک ته ورکوي نو دا هم د دوی لپاره یو غټ سهولت شو نو نور کله به له ادارې څخه د باندې وتل د افغانستان بانک ته به تلل د افغانستان بانک یې څانګې چېرې د مرکزي دفتر څخه ډېرې لرې یا به د مزنګ ته تلل یا به نورو برخو ته مراجعه کول خو خوشبختانه اوس د ادارې په داخل کې همالته کوم ځای کې چېرې دوی ټول کارونه خلاص شي بیا په پای کې هغه خپله تعرفه چې د بانک ته ورکوي او بانک اویز ورکوي بیا هغه او اجرات لپاره نور برخو ته مراجعه کوي سلامت تو سید تاسو د بانک د اویز په ارتباط باندې ویل ده ښه خبر ده خو له نظافت نه اوس هم خلک شکایت لري وایي نظافت نه مراعت کېږي بخصوص د بعضو مراکزو ځایو ته چې تاسو لاړ شئ اکثرا شکایت له دې نه ځي چې هغه ځایونه خامه دي بخصوص په ژمي کې کله چې بارانونه کېږي یا فرض کوم واوره کېږي
نو خلکو ته ډېر سخت مزاحمت را پېښېږي. د پاکیو د صفایي په برخه کې څومره تاسو نظارت کوئ؟ د حفظ و مراقبت په برخه کې څومره تاسو فعالیت لرئ؟ نو دا ستونزه کوي په ولایتونو کې به وي. ولایتونو مرکزونه خو شخصا ما نه دي لیدلی. دلته کابل کې خو زموږ ټول مرکزونه چې دي ډېر ښه په منظم شکل جوړ دي. هر څه سهولت په کې شته دی او خپله هېوادوال به هم ورغلي وي. خو تاسو ته بهتره معلومه ده، د احصایي معلومات ملي اداره د مراجعینو له اړخه د خدمتي ادارو په سر کې قرار لري. مو د ورځې د ولایتونو په شمول دلته کابل کې تقریبا تر 22,000 پورې کسان مراجعین لرو. نو د هغوی ډېری برخه ثبتول نفوس ته ځي، همداراز د ادارې مرکزي دفتر ته رسي. نو خو دا خو ډېر یو غټ کار غواړي او موږ نشو کولی چې 22,000 کسانو ته په ورځني شکل ټول سهولتونه برابر کړو. نو طبعا ستونزې به موجودې وي، خو موږ هڅه کوو چې دغه ستونزې په سیستماتیک ډول همداراز د پلان مطابق حل کړو. نو هڅه روانه ده. خو دا واقعیت په ولایتونو کې که دا ستونزې وي، خو دلته کابل کې خو ما خپله شخصا ټول مرکزونه لیدلي او دا سهولتونه کې شته دي. هم کانتین لري، هم د څښاک لپاره اوبه لري، او هم څوکۍ لري، او هم د ناستې لپاره ځایونه لري. نو په همدې اساس موږ خپله کوشش کوو تر څو په پوره معنا باندې هېوادوالو ته د کاري چوپړتیاو د تیزوالي په خاطر باندې نور سهولتونه هم ایجاد کړو. دا خپله زموږ د ادارې د رهبري هغه اولیتونه دي او په پلان کې هم همدغه ده. نو هڅې روانې دي چې نور هم دغه ستونزې حل شي او هېوادوالو ته نور سهولتونه هم جوړ شي. سلامت اوسئ بیننده عزیز. قابل یادآوری است که شما همین اکنون بخش صدای شما را به طور زنده از صفحه فیسبوک صبح زندگی و از چینل یوتیوب صبح زندگی میتونین تماشا بکنین. رفی صاحب، گرچه بار بار دغه پوښتنه ته تاسو ځواب ورکړی، خو خلک ډیر پوښتنه کوي، زم ناچارم بیا پوښتنه وکم. د قیمتو په اړه اوس هم شکایتونه ځي، ځینې خلک وایي چې موږ غریب یو، ناچاره یو. په دغه مسله کې یو غور باید وشي. تاسو په دې اړخ کې څه پلان شی لرئ په آینده کې که نه لرئ؟ و دا موضوع یعنی زه هر ځل چې دلته خبرو ته راځم تاسو سره مرکه کوم، بیا د مقام سره شریکوم. حتماً دا ستونزو ته باید حل لاره جوړه شي. نو موږ خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې د تېر حکومت په څېر په هېڅ برخه کې تمیل کوونکي نه لرو، البته د احصایي ملي اداره. نو هڅه همدغه ده چې موږ ځان ته تمیل کوونکي یا ډونر پیدا کړو، ځکه مو د اوس د خپل د عوایدو نه دا ټوله د الکترونیکي تذکیرو پروسه، د قاضي تذکیرو پروسه، د کارکوونکو معاشات، همداراز د مړینې د کارتونو او په ټوله کې موږ چې کوم خدمتونه ترسره کوو، دې کې سروېګانې دي. په سروېګانو به بیا وروسته بحث کوو. نو زموږ هڅه همدغه ده چې موږ ډونر پیدا کړو او تمیل کوونکي پیدا کړو تر څو د دغو الکترونیکي تذکیرو مصارف موږ ته راکړي. دا که موږ د الکترونیکي تذکیرو قیمتونه اوس کم کړو، نو طبیعي ده چې دا ملي پروسه چې دا د موږ څخه پاتې کېږي، او هلته هېوادوال چې د الکترونیکي تذکیرو ته ضرورت لري، او په ټوله کې الکترونیکي تذکیره چې ده دا د الکترونیکي حکومتوالۍ یو اساس دی، او باید ټول هېوادوال الکترونیکي تذکیره ولري. دا اوس هم که څوک وظیفه ترلاسه کوي باید الکترونیکي تذکیره ولري، که پس پوهنتون ته ځي باید الکترونیکي تذکیره ولري، او په هر ځای کې الکترونیکی تذکره یعنی د پاسات مخنیوي او په نور برخه کې ډیر مهم رول لري. که په ګټو خبرې وکړو نو ډیر وخت به ونیسي. نو په همدې اساس باندې موږ اوس تمیل کوونکي نه لرو، او د قیمت لوړوالي عوامل مې ډیر ځلې تکرار کړي هم دي. یو خدای چې دا پولی کاربونیټ کارت یا الکترونیکي تذکرې دا کوم کارت چې دی دا په نړیوال بازار کې ډیر زیات قیمته شوی دی. نو په همدې اساس باندې موږ د الکترونیکي تذکرې د قیمتونو ارزونه وکړه چې څومره مصرف رسي. یو الکترونیکي تذکره له خارجي هېوادونو څخه چې کله موږ واردوو دلته تا چاپ پورې تقریبا 1500 افغانۍ باندې پر 1500 افغانۍ پر دې باندې هغه کې مصرف راځي. نو 1500 افغانۍ اوس هم دولت پر خپله غاړه باندې اخیستې دي. نو د سره په څنګ کې د نور الکترونیکي وسایل دي کې کاري، او همداراز زموږ د الکترونیکي تذکرو مرکزي سیستم چې دی، د دې یوزران د یوزران اپډیټ کول غواړي، په دې باندې ډېر زیات مصارف راځي. نو هر کال موږ هڅه کوو تر څو د یوزران اپډیټ کړو، تر څو هېوادوال هغه د الکترونیکي تذکرو خدمتونو کې چې کومې ستونزې رامنځته کېږي، یا هم خدمتونو کې خدای نخواسته څه ستونزه رامنځته نه شي، یا خلل کې رامنځته نه شي چې دغه پروسه د چټکوالي مخه ونیسي، نو دا باید اپډیټ شي. نو دا هغه عوامل دي چې د الکترونیکي تذکرې په قیمت باندې اغېز کړی دی. نو موږ خپله هڅه کوو تر څو د الکترونیکي تذکرو د قیمتونو لپاره یو منظم پلان جوړ شي، او په منظم او سیستماتیک ډول د ډونر د پیدا کېدو وروسته د هغه کې قیمتونه کمی. سلامت اوسئ رفیع صاحب. یو لیدونکی د تلیفون په خط کې دی، وګورو چې دا لیدونکی څه مشکل لري. فضل حق از ولایت لوګر تماس گرفته. فضل حق سلام، صبح شما بخیر. سلامونه.
احمد صاحب بخير دي. سلامات اوسئ مهرباني ورور خپل ستونزه موای او خه موقعیت کې اختیار کوي مرونه من دوی به ما غږ مقد توصل کیږي ورور که کولی شي خپل موقعیت ته تغییر ورکوي و همکارای عزیز رافی صاحب هم فکر کنم صدر نامه شما متاسفانه چې در اړیکه پرې شوه بینده عزیز زمانه که با ما تماس میگیرین لطفا یک موقعیت خوب اختیار بکنین و صدای تلویزیون یا رادیویتان را پخش بکنین تا صدای ما را به شکل درست بتانین بشنوین و ما هم بتانیم صدای شما را به شکل درست بشنویم. رفیع صاحب فکر کن درور د لوګر ولایت کې کومه ستونزه له موږ سره شریکه وله په لوګر ولایت کې څو مراکز شتون لري یا په هر ولسوالۍ کې یو مرکز شته ده چې د تذکرو د ویشت و د الکترونیکي تذکرو مرکزونه دا اوس په ټول هیواد کې شپږ اویا فعال مرکزونه لرو چې ډیری برخه یې همدلته کابل کې دي. کابل کې موږ تقریبا دیارلس فعال مرکزونه لرو چې درې د اسان خدمت مرکزونه دي او پاتې نورې عادي مرکزونه دي، یو وی آی پي مرکز دی. مخکې تېر خپرونه کې موږ تاسو د اسان خدمت په ارتباط باندې هیوادوالو سره د معلوماتو شریکولو وعده کړې وه، خو خیر په لوګر ولایت کې حتما زموږ مرکزونه شتون لري او هلته د تذکیرو پروسه چې ده ډېر په عادي شکل روانه ده. مخکې مې هم یادونه وکړه چې په ټولو ولایتونو کې حتما زموږ مرکزونه شتون لري، چې په ځوني ولایتونو کې درې درې مرکزونه یا هغه ولایتونه چې هلته غوښتونکي زیات دي هغوی لپاره هم درې درې مرکزونه په نظر کې نیولي، یا متوسط نفوس لرونکي ولایتونه چې دي د هغوی لپاره دوه دوه مرکزونه په نظر کې نیول شوي. خو په هر ولایت کې د الکترونیکي تذکیرو یو مرکز حتما شتون لري. همداراز پلان هم همدغه نیول شوی دی تر څو د الکترونیکي تذکیرو پروسه چې ده د هیواد لرې پرتو سیمو ته وغځول شي، لکه ولسوالیو ته. موږ تقریبا نه ولسوالیو ته په تېرو شپږو میاشتو کې د الکترونیکي تذکیرو مرکزونه ور جوړ کړي دي، ځکه په لرې پرتو سیمو کې ډېری هیوادوال چې دي هغه د الکترونیکي تذکیرو له خدمتونو څخه بې برخې دي. او زموږ د ادارې غټ پلان هم دا دی چې د کال له پیله به انشاءالله ځینو ولایتونو ته سان خدمت مرکزونه او په ټوله کې هغه ولایتونو ته چې هلته غوښتونکي زیات دي هغو ولسوالیو ته باید د الکترونیکي تذکیرو مرکزونه ور جوړ شي، ځکه د ولایتونو مرکزونو کې همداسې دلته کابل کې موږ یو سروې ترسره کړه، تقریبا نوي سلنه وګړو په ولایتونو کې د ولایتونو په مرکزونو کې الکترونیکي تذکیرې ترلاسه کړې دي. نو ولایتونو ته چې دي تر ډېره بریده پورې له لرې برخو څخه هیوادوال مراجعه کوي، باید په لرې برخو کې دوی ته تذکیرو سهولتونه جوړ شي. او پات شد به اسان خدمت برخه. د اسان خدمت تقریبا پنځه مرکزونه لرو چې درې دلته په کابل کې دی، یو په کندهار کې دی، یو په خوست ولایت کې دی. او د اسان خدمت مرکزونه هغه خدمتونه وړاندې کوي چې د دوی پروسه ډېره رڼه ده، ډېر چټک خدمتونه ترسره کوي. دې کې تولد کارتونه، د مړینې کارتونه، الکترونیکي تذکیرې، د الکترونیکي تذکیرو څخه وروسته خدمتونه لکه د نوم تصحیح و یا د عکس تجدید یا نور خدمتونه د الکترونیکي تذکیرو د څخه وروسته خدمتونه مجموعه کې راځي. همداراز په څنګ کې دغه مرکزونه چې دي په ننګرهار، بلخ، هرات یا هغه ځوني ولایتونه چې هغه زیات غوښتونکي لري د هغو لپاره هم دا مرکزونه جوړي. ښه والی په دې کې دی که دلته کابل کې یو کس د الکترونیکي تذکیرې غوښتنه وکړي، په عادي مرکزونو کې دوی په یو هفته کې کولی شي چې الکترونیکي تذکیره ترلاسه کړي، هم که اسان خدمت ته ورشي دوی بیا کولی شي چې په یو ورځ کې الکترونیکي تذکیره ترلاسه کړي، یا څلور ویشتو ساعتونو کې. یو ورځ کې ورځي بایومټریک ته اخلي او دوهمه ورځ د دوی الکترونیکي تذکیره چې د هغه د چاپ څخه را وځي. همداسې که تاسو وغواړئ یو تولد کار ترلاسه کوئ، په ډېر اسانۍ د څو دقیقو په جریان کې ترلاسه کولی شئ. نو دا هغه خدمتونه دي چې ډېر چټک او رڼه خدمتونه دي. همداراز موږ چې له هېواد بهر هم کوم مرکزونه په پلان کې نیولي، دا به هم د اسان خدمت مرکزونه وي. نو یوازې توپیر یې له عادي مرکزونو سره په دې کې دی چې قیمتونو کې یو څه تفاوت شته، ځکه خدمتونه چې دي چټک دي او زموږ کارکوونکي هلته تر ډېره وخته پورې کار کوي. نو په همدې اساس باندې قیمتونه یې لږ لوړ دي. په عادي مرکزونو کې د الکترونیکي تذکیرې قیمت چې دی هغه پنځه سوه افغانۍ دي، خو په اسان خدمتونو کې بیا اوه سوه افغانۍ دي. نو پلان هم همدغه دی چې دا پروسه نوره هم چټک شي، ولسوالۍ ته وغځول شي. نو د سای معلومات ملي اداره ټولو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې موږ هغه خپل خدمتونه کوم چې تاسو ضرورت ورته لرئ چټک کوي، او په آینده کې انشاءالله تاسو له ستونزو څخه ژغورو. نعمت الله از کابل تماس گرفتن. نعمت الله صاحب سلام، صبح شما بخیر. سلام علیکم. و علیکم سلام. سلامت اوسئ مهرباني. نعمت الله صاحب خپله پوښتنه مطرح کړئ. با دا یو پوښتنه ده، مثال د ماشومانو ته موږ تذکیرې نه دي اخیستي،
اول قاضي تشکی واخلو که الکترونیکی تشکی وکړو کیږي. نه او بل یو شی بل تاسو ته هغه کومه د رڼا تلویزیون کړه چې دا خبرونه شپږ بجې یا اته بجې نشوي. د هوا یاد خو تاسو ښه پوهېږي چې بلکونه نشته خلک د راډیو د لارې نه دغه کوي دا بعضې مسایل بس مثال اثار خارجي په مقابل کې پول افغاني یا مثال اوای جوي اوای آزاد دا ووایي اما موږ پرې نه پوهېږو چې دا اوس څه شی و څه شی نه و. نو دا بلکونه هم نشته او تلویزیون هم موږ نشو اورېدلی نو د راډیو د طریقه د خبرونه اورو په اخره کې بیا دغه اوای آزاد څوک نشته راشیان بیا نه ویل کېږي چې ان شاء الله زه نعمت الله صاحب له تخنیکي همکارانو سره هم نن خبرې کوم په دې اړه او مسؤلینو سره هم چې ان شاء الله دا مسله حل شي. ډېره زیاته مننه کوم. سلامات اوسئ. نعمت الله صاحب زنګ والی و د ماشومانو ته یې تذکیرې نه دي اخیستي او وایي کاغذي باندې ورکوئ که نه نه د الکترونیکي تذکیرو د طرزالعمل په اساس باندې هغه کسان چې د اتلس کلنۍ څخه کم عمره یعنې سن یې د اتلس کلنۍ څخه کم وي هغوی قاضي تذکیره ونه لري د دوه ضمانت کوونکي البته ضمانت کوونکي به یو اصولي خپلوان وي د هغو په شتون کې بیا دوی په مرکزونو کې چې دي هغه ضمانت ترې اخلي نو د هماغو ضمانتونو په اساس باندې پرته د قاضي تذکیرې دوی ته الکترونیکي تذکیرې ورکول کېږي چې له اتلسو نه یې سن کم وي او که د اتلسو سن یې بیا زیات وي بیا هغوی باید قاضي تذکیره واخلي د قاضي تذکیرې څخه وروسته بیا دوی کولی شي الکترونیکي تذکیرې ترلاسه کړي. سلامت اوسئ رافع صاحب. ډېره زیاته مننه له راتګ نه مو خپرونې ته. خوشحاله اوسئ. مننه. ډېره زیاته مننه بنده عزیز. قسمی که رافع صاحب گفتن کودکایی که از سن 18 به پایین هستن نیاز به گرفتن تذکیره کاغذی ندارن، مستقیم میتونن با داشتن تو تضمین کننده میتونن تذکیره الکترونیکی اخذ کنن و کسایی که سنشان از 18 بالاست باید تذکیره کاغذی اول بگیرن، بعد از او باز مراجعه بکنن با تذکیره الکترونیکی. بنده عزیز بعد از یک وقفه کوتاه همکاران عزیزم برنامه را ادامه میده. ما از حضورتان مرخص میشم. خدا نگهدارتان. فعلا یک وقفه میگیریم. روزتان خوش.